بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. کم ملګری چې اوسه پورې علما نه دي جوړ شوي، هغوی لا طلبا دي، د طالب علمۍ په میدان کې دي. د هغوی دپاره ضروري خبره ده چې هغوی د جمعیت طلبا اسلام په رڼا کې تربیت حاصل کړي. هغوی هغه کتابونه مطالعه کړي چې کوم کتابونه د جمعیت علما اسلام د را روانې آینده زندګۍ دپاره، د فیوچر دپاره هغه مفید جوړیږي. علما کرامو او زمونږ سکالرانو، مشرانو، پوهانو خلکو، نظریاتي خلکو د جمعیت علما اسلام او د جمعیت طلبا اسلام د جوړېدو مقاصد هم لیکلي دي، د قلم لاندې راوستي دي، او زمونږ تمامه نظریه او عقیده لیکلي ده. په عقیده او په نظریه کې فرق مخکې مونږ واضح کړو. لہذا مونږ او تاسو له پکار دي چې د جمعیت طلبا اسلام کوم واړه واړه کتابونه چې علما کرامو وضع کړي دي او زمونږ د پاره لیکلي دي، پکار ده چې مونږ د هغې نه استفاده وکړو، هغه مطالعه کړو، او چې کوم ځای په هغې کې مشکل دی هغه د داسې عالم نه زده کړو چې د هغه په خپله په جی ټي آی کې تربیت شوي، په جمعیت طلبا اسلام کې تربیت شوي. په جی یو آی کې بیا تربیت نه کېږي. جی یو آی خو عملی زندگی ده، په هغې کې خو منډې تړلې دي او الیکشن دي او قصې دي، ذمهدارۍ دي. جی ټي آی یعنی جمعیت طلبا اسلام دا یو داسې موقع ده چې په دې کې نظریه زده کېږي او هغه نظریه بیا په صحیح طریقه باندې په جی یو آی کې مونږ لاس راکولی شي. لہذا غفلت نه دی پکار، د وخت نه فایده اخیسته پکار دي چې کله طلبای کرام وروسته په عملی زندګۍ کې کله قدم کیدي، نو بیا به هغې ته پته ولګي چې او زمونږ نه کمې کوتاهۍ شوي دي. لہذا هغه کمې او هغه کوتاهۍ ختمول دا د اوس نه پکار دي، د دې وخت نه کوشش پکار دی، محنت پکار دی. الله تبارک وتعالی دې مونږ د جمعیت علما اسلام او د جمعیت طلبا اسلام نظریاتي کارکنان جوړ کړي، او الله تبارک وتعالی دې مونږ د شیخ الهند حضرت مولانا محمود الحسن رحمه الله، عبید الله سندی رحمه الله، د حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمه الله، او د امداد الله مهاجر مکی رحمت الله علیه، او د حضرت مولانا مفتی محمود رحمه الله پیروکار دی الله پاک مونږ جوړ کی، او مونږ دی الله پاک د هغې د نظریې امین انسانان جوړ کی، او الله تبارک وتعالی دې په مونږ کې اخلاص پیدا کی. آمین.